Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zihum sasir aur sasir margari Tahir Khan. Pa dunya ki ratayo siz dher jad grani. Rukhsati, judai. Dama ta da mar na hum sewa gran kar khari. Aw yo pera bia judai da. Aw khabgan da yuji na de jidal da ka muhabbat ma ta melaw shu zaman malgur ta melaw shu no aga um alfaz ki na shubayna wale. Atem kasan malgari le gaya di. سامان گزئی لگ ٹیم پاس پزونگا واپسی نو کوشش کوم چې زو تاسو ته د دې ځین پاکستانه پوری کم ٹرپ چه دی تاسو خو هم ناراضه زما سره عرفان بھائی شکریہ ادا کو دلته شارجه کې وسر تقریبا مونږ د اخرنۍ ټولی ورځې دلته دو سر تیرې کړې دو چې کم مهمان نوازی زمونږ کم زون خیال ساتلې دی لکه د خپل رونو بشاندې زون خیال ساتلې عرفان بھائی ډیر ډیر مننه مهرباني چې تاسو موږ د خدمت چارج را کو ان شاء الله بیا راشه او دا زموږ لپاره فخر خبره چې تاسو د خلکو زموږ ټول خلک پرې خو زموږ زیات راغله تاسو والله کړنګ مې دې د دې بیګونو نو دې سفر نه دې بجانی پیرے زدن تپوس کو مو بڑا گڑ وڑ دے یار میرا تو ہے پلن ڈول فاز کی دے چکر بارے کی خوبوں سنا وایو خود دے پختنو مینا او دل دے چون کم قدر کو دے بارے کی سو یار تیر جانا خپل وطن دے زما خوشالم یم خو خفم ډیر زیات یم خپا پدی یم دے خلکو پدی مینی پسی دے خلکو چمن لکه می عزت راکو او د دوی د شکریا د پاره ما سره په ایمان کې الفاظ دوبه کې کم مسافر وسی کم چې دلته مزدوری کوي روزګار کوي او مونږ له مینا راکړه مونږ له ټیم راکو زمونږه خدمت یو کو مونږ له عزت راکو نو دا غو مونږ ټول ملګری د زړه د کومې نه دا غو شکریا ادا کو د کوم سره الفاظ نشته چې دا غو شکریا مونږ ادا کو ټیم دې دا واپس ای Straight to Dubai airport. Paul zar khapai uta supase. Zaga cha zamul ta hotel mel mana tel ragli de. Ho sta supe tag mane pe mana ve shader laga ga khafgan mususo. خفیو خو شاته چې سونم لاین کې پښتانه نه پټولو باندې نه اختر دی اختر زګه دی چې وعلیکم السلام څنګه روخه خی جوړ خوشاله شي اختر به زګه دی چې دا ټول روان دی کلی ته او کلی ته چې کله زی د پردیس نه نو دا اختر نه دغه بل غټ اختر سره شته مونږه زړه الله د پدې چې سه احساسات دي او دا غلکان چې ټول نه په دوه باندې بیٹه مختر دی دوبه ګور کې پہلا ځل دی چې خبرې مې زړه نه نوځي او خدای دې ټول ملګرو زړه شکریا ادا کوم چې زه مې سوس کېږي لکه په خبرې رپورت کې چې مو سعودي عرب ته مسافرې ده روانې استرو کې مې وښکې ځکه دې چې د ملګرو کومه مینه راکړه نو دا هغې Thank you.
میټینګ هال ته بس رو رسیدو الفاظ نشه چې بیان کړو دغه ملګرو د محبت او سوایا لګانو یاره سب وایي سم نشو هیڅ سم نشو ویلې ته تاسو چې سونه مینا ورګه خلکو لا دلته راغی واخ مرويستو ټیک شو مانه تاسو هم خپای اور چا باندې تاسو بیا بار بار راځي مون خوشاله زکه چې مون وطن تروانه تاسو ولته سو پرېخوا ای تاسو له دونه مینه درک چاغي هزار تاسو دشه کول تاسو دونه خفای نو بس الله دې له بار بار تاسو له مو قدر کې تاسو به ان شاء الله راځي دلته مینه بخورو داسې داسې به مینه خورې کې چې څنګه تاسو خورو ان شاء الله بیر د خپل ملګری د خپل یاران دوستان سیسکو بیر منو وبې کی چې څومره هم بوختانو ډېر مینې راکړل ډېر ډېر مننه شکریا مس یو الله هم خوشاله او آباد ساته او الله هم خپل وطن دراوسته کې بس روان شو لین تر وختو د ډېر یادونو سره د ډېر مینې سره خپل وطن پاکستان ته نور ګپ پاکستان کې لګاو یار بس دوبه کې ډېر ګپ لګاو ډېره مننه ستاسو د ټولو دوبۍ وی ول مس یو پلا خاورم په نظر باندې رااله زړه تلک سکون میلاو شو الله تعالی به کی ساجبه غوند کی سکونی خو دې موږ دې 15 ورځې بهر وو چې کله مولي ده کنه نو سړی زړه خوشاله شي ندی مسو یاره یاره بس د خپل به خور خیبر پختونخوا د نظاری چې مولي ده زړه می باغ باغ خوشاله شو خړ وطن دې کوم ډیر ګران وطن دې خوب وطن ډیر هر څنګه چې دې زما وطن دی او زما ملک دی زب ناس کوم زب فخر دی موږ اکثر ګیلې کو کنه حکومت دا نه کوي جهاز ولان نه دی او ټول پښتانه ورونه پاسې د خپل شي کم از کم خپل ځان کې اوسېدل تبدیل راولي کنه ها پېښور ایرپورټ باندې راکوشو کوم ماشا الله نیو ایرپورټ ډېر زیات بهترین دی الله لاغ لاغ احسان نے ڈیر پخیر خیر سر رو رسی رو اور ڈیر خوشحال شو پشاور ایئرپورٹ نو ایئرپورٹ امول دونوں ڈیر بہترین دے وہ گلر اللہ زید اخبل زان نہ دخبل پختنوں نہ حل دکی منگا ہر رورس پالو کو حل دکی مخالف ہم لکا حل دکی دلا قدر ہم کو چخبل وطن تراشو نو بیارا سر دہی سیز قدر نہیں بے لائن ہم ورزو چغ چغار ہم ہو منگا دا حکومت نہ گلے گو چیر حکومت منگ لسنہ کہنو پد اخبل گریوان کی کتل پکار چهره مونږ د ځان د پاره سره مونږ د وطن د پاره سره خپل ایمیج دنیا ته مونږ سره خاينو دا ټول مسافرونو ته درخواست کوم چې دل درا کوشي اجازه ولال نه پجاس کې تاسو ودرې گئے شور شور وکي کوم عمل چې هغه د پښتنو باره کې څه سوچ کوي دا سن خلک دي دا بے تعلیم خلک دي نو بیا په حقارت په نظر باندې موږ ته ګورو تاسو ټول د درخواست کو چې ډېر د حوصله سره ډېر د صبر سره ود ود درې کړه تاسو مسافر یو کې او بیا اجازه ولال نه او تاسو ور دي ګنسونه خطرناک سیس دي دا او بیا چې دلته امیګریشن دی نو یو بل د دکې ورکوي چې چغاري دغه د زړه دغه درخواست کوم چې پلیز داسې ځان نه وباسي او خپل تصویر دنیا ته مخ راوړو کم د پاکستان خپل خورې ته خپل پیښور ته ساحل جان ناغلې وسره ملګری ساحل جان ډیر مننه وزو د دېګنا سټریټ خپل کور ته ورور ناراضه زموږ سره کله ملګری راغله دی امون فیصله کړو چې رزان ځانګړو کې نه بس یو گاډي کې زو زکه چکر بم یو زیو لګاو چې کور تا کور پورې زوم نو ان شاء الله یو زه به زنه راځه د ماستر بیا نه بیا
سلام علیکم خان گلا جوڑ تکڑا ماشاءاللہ اللہ خیر جاری اجازت دے رہا بڑخیر ضرور سی تو موڑ مکمل بدل شو سکا وطن ترالو او زما خانگل ام دادے راغلے دینو ریسیب اکڑا مزو او خانگل سنگا سمرا لپکڑی بھئی وگیا ما تا انتظار دی بس حد تیار دی خجی خپل جنت ترور سی تو او اندای سکون ملاو شو چې سړی خپل جونګړی دروسی خانګولم زموږ سره راغلی او ثانک یو خانګول چې دې راغی مونږ یې ریسیو کړو ځکه نه سونه ملګری چې نه په دوبای کې پاتې شوی دی زړم د بسې دړکای همیشه مې په زړه کې امید دی چې سونه چې کری تاسو ما سره لګولې په دوبای کې تاسو ته خوندونه اغستی چې تر خبر نه یم به کې داسې شوی تاسو زړه ازاري شوی دا غیزو بخنه غواړم خدا سفر به ان شاء الله جاری بل خبر دا سونه چې زموږ مسافر رونه دی الته کې مزدوري کوي ویڈیو چې ما تاسو ته خولې د دوبه یو سیټ لگژری زندگی او کم چې دوبه دا په اصل کې هغه شانتی دا خو چې کم زو مسافر پښتانه رونه به وخت تیرې ډېر په سخت تیرې ډېر په تکلیف باندې تیرې نو د ویډیو په اخر کې تاسو له دغه پیغام درکوم چې دغه خلکو د پیسو ډېر خیال ساتي دغه خلکو د زړه ډېر زیات خیال ساتي زګه چې ډېر په سخت باندې غول د کی کار کوي نو دا غو ډېر زیات قدر کوي نو په اخر ځل باندې د دوبه چپټر کلوز کیږي طاهر خان له او خان ګل له د پاکستان بڑخلی د خپل جنت نور کې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ